الله الرحمن الرحيم. هنالك لازم نسأل عن طرق الـ internal reflection applied بعد ليك. مثلاً عايزين نمنا ظاهرة ده total internal reflection of light. شو light بـ totally ده نسيكي ده بـ reflect كي نسنجا غوري. When an angle of incidence become larger than critical angle, no refraction occur. The entire light is reflected back into the denser medium. This is called total internal reflection. Adi kisa khabar kadi the critical angle kise kadi the critical angle tevele kiye. Critical angle de tevele kiye kalaj paras ka taso dwo medium wakhli. یو ریر میډیم واخلی یو بل ډینسر میډیم واخلی دی مثال داسې لکه تاسو پرس کا د اوبو داسې یو ټب واخلی صحیح شو له پاغه کې لاندې لکه پرس کا د اوبو زه یو ټب داسې واخلم که نه او په دې کې تاسو څه وکوئ یو لیزر لایټ وغیره څه کوي دا سویچ آن کوي هغه تاسو خیال وکوئ دا اوس دا اوبه دي دا ډینسر میډیم شو او دا هوا ده دا بس شي ریر میډیم شي نو کله لایټ ریز د ډینسر میډیم نه ریر میډیم ته څه کیږي پاس کیږي په دغه دوران کې به بیا داسې کیږي دې کې به ریفریکشن اکر کیږي خو چې کم ریفریکشن په دې کې اکر کیږي نو چې په کوم پوینټ باندې دا رے اف لایټ سټرایک شو دغه پوینټ موږ پوینټ آف انسیډنس نو په دغه به تاسو سډ راکوئ نارمل بډ راکوئ چې کله نارمل ډرا کوي نو کله چې یو لایټ ریز د ډینسر میډیم نه ریر میډیم ته ځي نو چې کله دا ریفریکټ کیږي نو دا به د نارمل نه څه کیږي دا به اوی بنډ کیږي نو تاسو دلته خیال وکړئ څومره زه دلته انګل آف انسیډنس څه کومه سوا کومه نو دلته په ظاهره خبره ده دا انګل آف ریفریکشن به څه کیږي سوا کیږي دلته به خیال وکړئ دلته مې بیا دا انګل آف انسیډنس سوا کړو دلته انګل آف ریفریکشن ښه سوا شوله په دې پوینټ خیال وکړئ دا داسې یو انګل ده دا انګل آف انسیډنس په دې ریرر میډیم بالکل پرې باونډری باندې به دا کم لایټ رچ دی دا به څه شي دا به مطلب درې نارمل څه څه انګل جوړ کړي 90 انګل به جوړ کړي نو داسې انګل ته به څه ویلې کیږي چې دا چې په دې دغه پرې ډینسر میډیم کې د انسیډنټ رې داسې یو پارټیکولر انګل باندې دا سټرایک کی چې کوم دا ریر میډیم دی چې په دغه باؤنډري باندې ستاسو را د نارمل څه دا څومره انګل جوړه کړي 90 ډیګري انګل جوړه کړي دې ته به ویلې کیږي کریټیکل انګل نو اوس فرض کا زه دا انسیډنټ رې دا انګل نور هم داسې سوا کمه چې دا دا کوم دغه چې دی رې آف لایټ چې دی دا د ریفریکشن په ځای باندې څه وشي مکمل ریفلیکټ شي که تاسو دلته خیال وکړئ دا انګل زه نور هم داسې سوا کومه تاسو اوس خیال وکړئ د کریټیکل انګل نه دا سره دا سوا ده چې کله د کریټیکل انګل نه دا سوا شي دا به بیا ټوټلي څه وکړي دا به ریفلیکټ کیږي نه چې دا به ریفلیکټ کیږي دا به څه کیږي ریفلیکټ کیږي به باؤنس بیک کیږي به په دې کې به بیا ریفلیکشن نه کیږي وین د انګل آف انسیډنس بیکم لارجر دین ګریټر کریټیکل انګل کله چې دا انسیډنټ انګل کریټیکل انګل نه څه شي سیواش نو ریفریکشن اکر نو پرې کې به بیا څه کیږي ریفریکشن به نه کیږي د انټایر لایټ از ریفلیکټډ بیک ان د ډینسر میډیم دا کوم انسیډنټ یا دا کوم لایټ دی دا به واپس د ډینسر میډیم ته څه شي ریفلیکټ به شي دس از کال ټوټل انټرنل ریفلیکشن او دې عمل ته څه ویلې کیږي ټوټل انټرنل ریفلیکشن ویلې کیږي For a particular value of angle of incidence that cause the refracted in the rarer medium to bend through 90 degree is called a critical angle. ये तो बस वो लेके ये critical angle बोले लेके ये हम का साधा दे तारीफ दास में शुरू है the complete reflection of light through a more denser medium to a less denser medium यो पूरा complete reflection of light वैसे के denser medium نہ ریئر میڈیم تا چې دا کله لایټ سکیږي ترانسفر کیږي ٹریول کوي نو دا به واپس سکیږي ریفلیکټ کیږي دې ته څه ټوټل انټرنل ریفلیکشن ویل کیږي بل دا کریټیکل انګل تعریف دا سم مخ شو کولای چې دا انګل اف انسیډنس ان دا ډینسر میډیم دا انګل اف انسیډنس ان دا ډینسر میډیم فار وچ دا انګل اف ریفریکشن ان دا ریئر میډیم از 90
is called critical angle. A denser medium ki the incidence angle haga value haga the para per error medium ki the angle of refraction the 90 shi deta vasavele ki critical angle. The angle of incidence in the denser medium for which the angle of refraction in the rarer medium is 90 is called critical angle. Was the data para zamusara condition basigi yo data para two condition di yo dare the light must travel from denser medium to rarer medium ta khabar bade ki yo condition dare the light basigi da ba the denser medium na travel kai rarer medium ta khabar sara da must bal angle of incidence must be greater than critical angle. Or the angle of incidence must be the critical angle. First, the critical angle is the critical angle. The critical angle is the surface parallel. The first is the wash. The first is the surface. Reflection. The denser medium is the rarer medium. The first is the rarer and denser. بے خودما سرا کیسا غلطی کی بنی باندھی دلتا زمن سرا دا ریفریکٹ ڈیرے دے دا پر نارمل ناس کی بینڈ کی گی اوے اوے بینڈ کی او کز پرس کا دا ریر والا مودا ڈنسر والا دا پر نارمل تے خ کی گی پر ان دی کی گی دا دو کنڈیشن دی دے دا پارا قابل ایکسپریشن ار ایکویشن فار کریٹیکل اینگل دا کریٹیکل اینگل دا پارا بزمن سرا اس ایکسپریشن بے ایکویشن بسنگے ګټه خیال وکي دا ما یو میډیم ون واغست دا ډنسر میډیم دی او ان ټو می واغست دا سره دا ریر میډیم دی دلته ما یو لایټ ریسکلا انسیډنت للا یا وی په دی ریفریکشن او دی ریر میډیم کې ریفریکټ انګل سمره جوړا تھا دا 90 ډیګری جوړا للا دا څه قسم انګل ته به څه ویل کیږي کریټیکل انګل او شان د دی ریفریکټیو انډیکس ان 1 شو د دی ریفریکټیو انډیکس فرس کا ان 2 شو by using Snell law which n1 sin theta 1 is equal to n2 sin theta 2 kala tas khyal okay theta 1 zam sara sare critical angle le aur theta 2 sare 90 degree da thus n1 sin theta critical angle be is equal to n2 sin 90 degree be us dam ga p jinu sin 90 da sabra par da 1 barabar de no n1 sin theta critical angle is equal to n2 بشي اوس بنگا دا مارو مو دوڑا سائٹ اپ ان 1 ڈیوائیڈ کین سائن کریٹیکل اینگل از ایکول ٹو ان 2 ڈیوائیڈ بائی ان 1 بشي اوس دا سائن دے دا اخو ڈیوائیڈ ان ورس بشي اوس بنگا کریٹیکل اینگل مارو مو کریٹیکل اینگل از ایکول ٹو یا تھیٹا سی از ایکول ٹو سائن ان ورس ان بائی 2 نو دا د من سره دا کریٹیکل اینگل دا پارس شو دا ایکویشن راغ ایکسپریشن راغ دی بابے کم ایگزامپل اسائنمنٹ مور کڑی او ایکسرسائز پاکر کی نو میرے کلم شتر چاہو پر یہ بانی حل کی گئی دا بور سر بے یاد ساتھ